صرف اور صرف د مور په خدمت باندې دی بندله حضرت اویس کرنی رضی الله تعالی عنہ له الله پاک دومره غټ مقام په دې دنیا باندې او په هغه دنیا باندې ورکړی دی چې تاسو سوچ هم نشئ کولی. صرف اور صرف د مور په خدمت باندې ګوره د قیامت پر وخت چې کله جنتیان جنت لذی نو حضرت اویس کرنی رضی الله تعالی عنہ چې کله جنت لذی نو الله پاک په دې جنت په دروازه باندې رایسار کې د سره بړ کې غم شي چې ما سو ګنا کړی سه خطا کړی چې الله پاک زره جنت په دروازه باندې رایسار کم. الله پاک بولوي چې شاله وګوره ای اویس کرنی شاله وګوره ټول دوزخیان ولاړ دي دستا د ګوت اشاره چې کم سره پوی رسی دا ټول کسان چې کم دي دا ټول دوزخیان چې کم دي دا به صرف اور صرف دستا د ګوت په دې اشاره باندې زه جنت لبوزم. دومره غټ مقام صرف اور صرف د مور په خدمت باندې ګوره الله پاک ورکړی دی. یو ورځ زموږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم حضرت عمر رضی الله عنه او حضرت علی رضی الله عنه لوي چې اے عمر دستا پټایم کې بداسې او بندر راځي چې نوم به اویس کرنی وي د کرنی قبیلې نه به تعلق ساتي دغه په خوله باندې دعا او غواړه ځکه هغه چې کله هم لاس اوچت کې دعا دپاره نو هغه دعا الله پاک نه رد کوي. په څه وجه باندې؟ صرف اور صرف د مور په خدمت باندې. چونکه حضرت علی رضی الله تعالی عنہ اور حضرت عمر رضی الله عنہ ته الله پاک یو ډیر غټه مرتبه ورکړې په دې دنیا باندې چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ اور حضرت علی رضی الله تعالی عنہ زی اور د اویس کرنی په خوله باندې د الله پاک نه دعا غواړي. چونکه یو دعا ورله الله پاک ډیر غټه مرتبه ورکړې. یو ورځ زموږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم فرمایل چې په جنت کې مې یو ډیر ښکلې عالیشان بلډینګ ولیدو یو ډیر ښکلې عالیشان منګله مې ولیده. وایي ما وی جوړې کېدی شي دا الله پاک مال راکوي دا د ما وي و چې وایي ما ته پوسوکن وایي ماله وفرمایل شو فرشتو راله ووي چې دا د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ بنګله ده دا د حضرت عمر رضی الله عنہ عمارت دی. نو دومره غټ مقام ګوره حضرت عمر رضی الله عنہ ته الله پاک ورکړی په دې دنیا باندې په هغه دنیا باندې. خو چونکه بیا هم زموږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم ولو فرمایل چې دغه سړی په خوله د حضرت اویس کرنی په خوله باندې دعا او غواړي دا څه دپاره؟ دا صرف موتا ښودلو دپاره، دا صرف موتا ثابتولو دپاره چې د مور په خدمت کې دومره غټ مقام الله پاک ورکوي په دې دنیا باندې او په هغه دنیا باندې. وګورئ نن سبا خلک څه کوي، د مور خدمت خوړو څوک کوي نه. چې کله ودونو کې مور نبیله شي، مور غریب څومره تکلیفاتو کې دا واړه بچی رالوي کې په خپلو خپو باندې ودرېږي. چې کله دغه بچی په خپلو خپو باندې ودرېږي نو بیا مور او پلار له وایي چې تاسو خو نه پوهېږئ او زه پوهېږم. نو د مور په دعا باندې چې څوک په دې دنیا باندې رنګ شي نو هغه په هغه دنیا باندې هم رنګ وي. او د مور په دعا چې کم سړی رنګ شوی دی نو که دا ټوله دنیا را یوځای شو سم ډېر کوششونه وکړي چې سړی بدرنګ کړي خو هغه نه بدرنګېږي. د مور نه دعا واخلئ. څومره هم ملګري زما دا ویډیو ګوري نو ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ، ځکه نن سبا په دې پاکستان کې په دې کې پی کې کې په دې پښتونخوا کې داسې خلک ډېر شته چې د مور خدمت نه کوي، داسې خلک ډېر شته چې مور سره جګړه کوي، داسې خلک ډېر شته چې مور له کنځلې کوي توبه خدای توبه، داسې خلک ډېر شته چې مور د کوره شړي، داسې خلک ډېر شته چې د مور د لاسه کورونه پرېښي، داسې خلک ډېر شته دی چې د مور خدمت نه کوي. نو دا ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ چې وګوري خلک. دا واقعي به ډېرو خلکو اورېدلې وي، خو چونکې نن سبا مونږ په دې غوږ باندې واورو او په دې باندې وباسو، پریکټیکلي کار مونږ کوو نه، عملي زندګۍ له مونږ رازونه بس صرف زړې واقعي اورو، د خوږ نبی واقعي اورو، یا داسې مونږ ګورو خپل هم په دې معاشره کې چې کم سړی د مور خدمت نه کړي داغه ژوند ډېر خراب وي، چې کم سړی د مور خدمت نه کړي داغه خپل بچي چې کله رالوي شي نو هم داغه خدمت نه کوي. ځکه دا یو سرکل دی، یو دنیا روانه ده. که تا د مور خدمت وکړو سبا به ستا بچي هم ستا خدمت وکړي، که تا د مور پلار خدمت ونه کړو سبا به ستا بچي هم ستا خدمت نه کوي. نو دا یو دنیا ده چې څه کرې هغه برې بې. خو چونکه مونږ خلک د خپل لږ دغه دپاره ټوله دنیا ځان له خراب کړو، ټول آخرت ځان له خراب کړو، به د مور په خدمت باندې ډېر واقعات تاسو له میلاو شي، اسلامي واقعات هم، سوشل واقعه هم. تاسو به ګورئ خپل چرنګاوڼ کې، به ګورئ خپل کلي کې، به ګورئ تاسو له خبر وینئ چې یو کس د مور خدمت نه کړي داغه جون څنګه تیریږي. خو مونږ خلک چې کم دی عبرت نه اخلو، مونږ خلک چې کم دی د بل د غلطۍ نه مونږ زده کړه نه کوو. نو یو شاړ غوندې ویډیو وه، امید لرم چې ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. ویډیو مخکې ملګرو سره د ثواب په نیت باندې شریکه کړئ، کمنټ کړئ سبحان الله ماشاء الله ولیکئ. د ثواب په نیت باندې ډېره زیاته مننه. جنید خان آفیشیل چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم لایک کړئ. والسلام.